الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زما مشرانو کشرانو قدر مندو زستا سره د حضور نبی کریم علیه الصلاة والسلام مبارک یو حدیث مبارک شیر کول غواړم چې حضور علیه الصلاة والسلام مبارک په دې حدیث مبارک کې مختصر عمل له هغه کې سونه فواید دي زمونږ لپاره سونه ثوابونه دي لپاره زمونږ لپاره که مونږ چې دغه عمل وکړو الله رب العالمین مونږ له سونه اجر راکوي. دا حدیث مبارک د ترمذی شریف حدیث دی او حضرت معقل بن یسار رضی الله تعالی عنہ مبارک روایت دی. حضور علیہ الصلاۃ والسلام مبارک فرمائی یو انسان سحر پاسې دو مسلمان سحر پاسې دو اور سحر پټیم کې دا کلمات وی چې اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. حضور علیہ الصلاۃ والسلام مبارک فرمائی بیا بچی سورہ حشر آخری دری آیاتونه وی و اول نمبر به اعوذ بالله السمیع العلیم من الشیطان الرجیم وی دا به درې پیرې وی بیا به سورہ حشر درې آیاتونه آخري آیاتونه وی. حضور علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي دې انسان ته الله رب العالمین دې لپاره الله رب العالمین اویا زره فرشتې مقرر کړي او هغه اویا زره فرشتې دې لپاره د مغفرت دعاګانې کوي تر ماښامه پورې دې لپاره دا ډیوټي د هغو ولګي. او حضور علیه الصلاة والسلام مبارک د دې سره سره نور هم فرمایي که چېرته په دغه ورځ باندې دا انسان دنیا نه لاړ وفات شو دا انسان شهید وفات شو ماته شهیدن دا شهید دی. محترم سامعینو زما قدرمندو مشرانو کشرانو د سورې حشر د آخري آیتونه او د قرآن عظیم الشان له ایسته تلاوت کول او بیا اعوذ بالله السمیع العلیم من الشیطان الرجیم دا ویل په دې کې څونه ثواب دی د یو انسان دپاره او مسلمان دپاره چې الله رب العالمین د یو انسان دپاره اویا زره فوج پرشتې دا ولې مقرر کړي دغه اویا زره فوج پرشتې د ده لپاره استغفار غواړي د سټمه پورې غواړي د ماخام د پورې غواړي د غونډه ورځ ولې دا استغفار غواړي او سره د دې نه چې ده ته بل سعادت هم دا میلاویږي که چېرې دا انسان وفات شو په دغه ورځ باندې دا انسان شهید دی. یا حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک من کہ دا کلمات چا د ماښام وي چې کله ورځ ختم شوي او د شپې وي د شپې به ټوله شپه کې وي د لپاره سهار د راحتو پورې د ورځې د راتلو پورې او یا زره فرشتې د مغفرت دعاګانې کوي او که چېرې په شپه کې دا انسان د دنیا نه تشریف یوړ دا به سره شهید کیږي دا به شهید وي. زما قدرمندو مشرانو کشرانو دا حضور علیہ السلام فرمایي دا حضور نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام مبارک فرمان علی شان دے ترمذی شریف ذکر کړی دے فضائل قرآن کی ذکر کړی دے. محترم سامعینو رب العالمین دا کلام عظیم الشان دونه قدر دے دونه عظمت دے اللہ ته دونه خوښ دے چې الله رب العالمین بیا خصوصاً تور سورې حشر د آخري درې آیاتونه چې دا د رب العالمین اسما دي هغه اسما چې د الله رب العالمین تذکره پکې ډېره شوې ده نو الله ته خپل ذکر ډېر خوښ دی نو چې د الله څوک ذکر کوي د الله یادګیرنه کوي الله رب العالمین د هغو لپاره داسې سیکورټي ګارډ خلک ولګوي داسې خلک ولګوي چې هغه نه ګناه کوي نه بدعمل کوي بدعملي کوي بلکې د دې انسان لپاره مغفرت غواړي استغفار ول غواړي بخښنې ول غواړي. دا څونه د سعادت خبره ده څونه د خوشحالۍ خبره ده او که چېرې دا انسان په دغه ورځ باندې وفات شو نو بیا خو شهید دی د شهید څونه مرتبه ده نو الله رب العالمین دی مونږ د قرآن عظیم الشان د حضور علیه الصلاة والسلام مبارک تعلیماتو سره محبت پیدا کړي او د قرآن عظیم الشان چې کوم تعلیمات دي په دې د الله زموږ عمل نصیب کړي او الله دې مونږ د قرآن عظیم الشان د تلاوت کولو د دې د معنی د زده کولو الله دې توفیق را نصیب کړي.
چې مونږ هر وخت کې دا کم کلمات دا کم حدیث مبارک دی بدی باندې هم عمل لاشي چې حضور علیه الصلات والسلام مبارک دی امت لپاره د خپل امت مسلمه لپاره دا یو خوشخبری بیان کړی دی چې حضور علیه الصلات والسلام مبارک مجد انسان دا درې آیاتونه او تلاوت کړي نو الله به ورته داسې انعامات ورکوي نو الله رب العالمین به دې زموږ عمل نصیب کړي وما علینا الا البلاغ المبین.